د جرمني ژبې د زده کړې قدرمنو مینوالو سلامونه، ستړي مشئ. خدای وکړي چې روغ جوړ او د صحت په جامو پټ یاست. د دې چینل له لارې به تر دې وروسته درته د جرمني ژبې د زده کړې لړۍ پیلوو. دا لړۍ له A1 لیول څخه یا له A1 لیول څخه تر B1 لیول یا B1 لیول پورې یوه برخه ده، او له B1 لیول څخه بیا تر B2 لیول پورې به بله برخه وي، او له B2 څخه بیا تر C1 پورې یا C1 پورې دا به بیا بله برخه وي. تاسو ته معلومه ده چې د جرمني ژبې د زده کړې په برخه کې متاسفانه موږ په پښتو کې هغسې مواد نه لرو لکه نورې ژبې چې لري، مثلا فارسي ژبه یې لري، عربي ژبه یې لري یا انګلیسي ژبه لري. په پښتو کې متاسفانه ډیر مواد نشته، خو په دې وروستیو کې ما ځینې مواد لوستي، هغه اغیزمن دي او ګټور دي. له هغې به هم په دغو زده کړو کې کار اخلو، د ګرامر په برخه کې، د لغتونو په برخه کې، او همدارنګه د جملو جوړولو په برخه کې دا پریکټس په ټول په ګډه کوو. موږ پیل له الفبet څخه کوو یا الفبet څخه، چې دا لومړی لوست دی د A1 لیول څخه یا د صفري لیول څخه حتی، او همدغسې به کرار مخته ځو. دا لړۍ به روانه وي او انشاءالله چې تر 4 درس وروسته به بیا موږ تاسې د ګرامر لړۍ ته هم رسیږو. نو پیل کوو په لومړي لوست، او خدای وکړي چې دا لړۍ تر پایه تعقیب کړئ او ستاسو لپاره ګټوره تمامه شي. جرمني ژبه په مجموع کې 26 داسې توري لري چې هغه په انګلیسي کې هم شته، او 3 داسې توري لري چې هغه همدغه توري دي ولې په سر یې 2 ټکي ور اضافه شوي دي، او یو بل داسې توری چې توری ورته ویلی شو چې 2 اسونه سره یو ځای شوي او په پای کې یو توری جوړ کړی. په دې ټولو به بحث وکړو. نو پیل کوو له A څخه. لومړنی توری د جرمني ژبې A دی. کیڼ طرف ته په غټو حروفو لیکل شوی دی او راسته لوري ته په کوچنیو حروفو. دا ویل کیږي A. دغلته چې کوم لاین دی یا دغه ردیف دی، تاسو د اوس لپاره په دې باندې تمرکز مه کوئ، ځکه دا د جرمني ژبې د لغتونو ارټیکل وي. نو ارټیکل به بیا وروسته بحث کوو، خو ما د دې لپاره دلته لیکلي چې د لړۍ او د سلسله برابره وي. او دا لومړی درس مې هم داسې چمتو کړی لکه د پښتو د زده کړې، ځکه اکثره پښتانه خلک چې له لومړي ټولګي څخه زده کړې پیلوي، نو هغه مثلا الف انار یا الف الا یا ب بابا دغسې درسونه وي. نو ما په همغه منوال باندې یو شی ترتیب کړي دي. نو خدای وکړي چې تاسو ته ګټور واقع شي. A افل معنی ته وایي. ب بال توپ ته وایي. C کمپیوټر ته وایي. D drucker پرنټر ته وایي. کله چې موږ پاڼې چاپ کوو نو هغه وسیله یې پرنټر په انګلیسي کې دی، په پښتو کې نو نه پوهېږم چې ځانګړی توری به ورته لا تر اوسه نه وي جوړ شوی، ځکه د پښتنو اختراع نه ده. بل توری چې په انګلیسي کې دا ای ویل کېږي، ولې په جرمني ژبه کې دا ای نه ده، دا ایلیفنټ فیل ته وایي. F لکه فاغت بایسکل ته وایي. G گارتن باغ ته وایي. H لکه
هاوس کور ته وایي. ای لکه انزل جزیرې ته وایي. یاټ دغه توری چې په انګلیسي کې په جې باندې ویل کېږي دا د جرمني ژبې یاټ لکه یکه جاکټ یا کورتۍ. ورپسې توری کا کافي د څښلو کافي چې څښو یې موږ تاسو. ال لکه لمپه څراغ ته وایي. ام موند یعنی میاشت، هغه میاشت یا سپوږمکۍ هغه میاشت ته وایي، د هغه میاشت کال میاشت ته نه. ان نازه پزه. او لکه اوبست تازه میوې ته وایي. ورپسې توری په لکه پلانڅه نبات. او بل توری کو کوله منبع یا سرچینه. دغه توری چې ځینې کسان یې په جرمني ژبه کې وایي او ځینې وایي، نو دواړه یې سمې بڼې دي، ستونزه نه لري، خو معمولا موږ یې په تلفظ کوو. لکه غصه ګلاب. اس زنه لمر. ت لکه تش میز ته وایي. ښه، وروستي سلایډ ته هم راغلو. وروستي سلایډ کې لومړنی توری او دی. او لکه اور ساعت ته وایي. ورپسې توری فو ده. فو لکه فوګل مرغه. او بل توری وی ده. د وی تلفظ داسې دی لکه د واو او فی ترمنځ یو توری. وی لکه وسر اوبه. ورپسې توری اکس دی. معمولا په جرمني ژبه کې ډیر داسې حروف یا توري یا کلمې نشته چې هغه په اکس پیل شي. دلته مې لیکلي es gibt nicht viele Worte die mit x beginnen، چې ډیر زیات توري نشته، خو ما هسې د بیلګې په توګه یو خاص نوم دی دلته، دا د زاړه کور ته چې وایي په پخواني کلتور او دود کې، نو هغه مې دلته لیکلی، خو خیر دا مهم نه دی. ورپسې توری اپسلن هم ډیر زیات توري نشته چې په پیل شوي، خو بیا هم ما دغه د یوګا سپورت مې دلته لیکلی، خو دلته په یو غوندې تلفظ کیږي. او وروستی خاص توری هغه توری چې مشترک دی د انګلیسي ژبې سره هم، څټ لکه څایټ وخت ته وایي. ښه، اوس دغه درې توري چې دلته وینئ، یو ا ده په سر یې دوه ټکي دي، بل او ده په سر یې دوه ټکي دي، بل او ده په سر یې دوه ټکي دي. دغه ټکو ته اوملاوټ وایي. ا اوملاوټ، او اوملاوټ، او اوملاوټ.
د دې تلفظ څنګه کیږي؟ دا لږ تقریبا مایله کیږي د زیر طرف ته، لکه افل ډېرې مڼې یا د مڼو جمع کنه. د او املاوت لکه اول یو ډول شونډې راویستلی کیږي، یعنی او نه ویل کیږي، اول غوړي. صحیح. او د او املاوت چې ده هغه لږ تر او نه هم ډېر په سختۍ ادا کیږي. او لکه اوبروایزونگ لیږد یا انتقال. دغه لیږد یا انتقال د پیسو لیږد یا انتقال یا دغسې یو انتقال ته وایي، دغه ترانسپورت دې ته نه وایي. بل وروستی توری چې دلته ما یاداشت کړی دا SZ نومیږي. SZ دا په اصل کې دوه اسونه دي یا ډبل اس دی، خو تقریبا له 1996 راهیسې دغه توری ډېر رواج شوی. په دې باندې معمولا کلمه نه پیلیږي، دا د کلمو یا لغتونو په منځ یا په پای کې راځي او د دوه اسونو معنا ورکوي. د دوه لکه په اس باندې تلفظ کیږي، دوه اسونه. لکه په پای کې دلته د یوې کلمې په منځ کې راغلی شتراسه کوڅې یا سړک ته وایي. نو دا د جرمني ژبې ټول توري دي. دې خواته مې یو جدول خلاص پرې ایښی دی. هیله ده تاسې د کورنۍ دندې په توګه تر بل لوست پورې همدغه توري یو ځل ولیکئ، هم یې په غټو تورو ولیکئ هم په کوچنیو تورو، او له ځان سره یې تلفظ تمرین کړئ. د دغه لغتونو په لوست سره تاسو کولی شئ د تورو تمرین هم ښه کړئ. که تاسو یو توری او یو لغت 100 ځلې ولولئ او هغه په داسې حالت کې ولولئ چې معنا باندې هم پوه شئ، دا لغت د ټول وخت لپاره ستاسو په ذهن کې په سم شکل باندې کینی. دا د تورو لړۍ وه او زموږ لومړی لوست هم دومره و. په دویم لوست کې به نور مواد درته ولرو. په دویم لوست کې به په اعدادو باندې بحث کوو، له اعدادو وروسته به بیا په ورځو او له هغې وروسته د ښه راغلاست کلمې او جملې، او بیا به داخلیږو د ګرامر برخې ته. خدای وکړي تر دې ځایه دغه درس تاسو لپاره موثر واقع شوی. زموږ د چینل د سبسکرایب کولو یا په الماني کې ابونیغن سبسکرایب ته وایي. نو هیله ده دا مو هم هیر نشي. تر بل لوست پورې مې په لوی رب سپارم. ښې چارې او ښه وختونه.